تاسو مطالبات څه دي غټ غټ ټکو کې تاسو د مطالبات وای چې د ولس د پاته ولګي چې یاره ریحان زیب صاحب او دا ملګری دا ټول دا په حق دي که په نه حق دي آی د خپل ذاتی مفاد د پاره پاسې دي لکنه اجتماعي مفاد د پاره. السلام علیکم د کاریستو مینوالو زیم شوکت الله شاداب او دا وخت کرپشن فری واجول درنه کې موجوده ما تاسو اینه ملګرو زما چینل ادب سره تعلق لري خو بیا هم من غواړم چې د دې چینل په تر باندې منګه د باجول د ولس د فرمختګ یا کوم ناانصافي نه چکیږي دغه आवाज مو اوچت کو عام ولسته ورسو زمنګ سره ملګرو درنه شروع د پر درنه کې کوم د ملګری ناسو منګرا پاسول ریحان زیب صاحب او داس نور ملګری دي تکړه تکړه ځوانان دي کوم چې د درنه کې ناسو د درنه بلکې چلیږي د سالورم اورز دا تقریبا او ملګری ناستی په دې دوف کې په ګرمۍ کې لګي تند په ځان باندې تیري او دغه د باجول د حقوق خبره کیږي دا ناانصافانه خبره کیږي نو موږ راځو د ټول ناول ریانزي سیب تاسو خپل مختصر شان تعارف وکړي ډیر خلک په تاسو پیژنیم خو بیا هم د کاریز ټي وي د مینوال د پاره تاسو خپل یو مختصر تعارف وکړي ډیره مهرباني یار زما د आवाज نه راخیږي کوشش وکړه څه یې نو معذرت غواړم څنګه تا ویل زما خنوم ری حنزیب لري د باجول د خاورې بچایم او دا زما غړ تعارف دی او دا سده چې د ظلم او د بربریت کمشیر باجول خلکو سره روان دي کرپشن سره عام جګم شروع دي راغي کې مونږ راوتی او مونږ غواړو چې را خلک څه کم ظلم نه مخنیوي وکړو او باجول دا سی او باجول جوړ کو چې بیا کوم افسر راځي یا د کوم محکمه راځي چې هغه بیا دا پخکار سترګو بالکل ریانزی صاحب څنګه چې تاسو ویل چې موږ لکه د کرپشن خلاف راوتی یو نو د دې ضرورت تاسو ته څنګه مخکې ته رااله تاسو ته لکه دا ضرورت څنګه رااله چې یاره دا احساس څنګه پیدا شي یاره موږ ته د درنې ضرورت دی د ولس د ضمیر پیدا کول یا د افسرانو ضمیر پیدا کول مطلب دا چې دا یو احساس کس غواړي لکه ټول خلک به ویني کنه په غاخو کې به لکه یو چینجن غاخي چې ګرم او یخ به په زر لګي کنه دا سی یو حساس کسي په یو ټولنه کې په یو معاشره کې چې پاغه کې لکه معمولی خبره پاغه باندې ډیر حساس لګي او غته ډیر زر پاته لګي چې را دا کار دیني کیږي نو تاسو څنګه پاته ولګي د لشي را دا کار دیني کیږي او د دې خلاف आवाज چتول پکا کوم جیل ته ولال لټرو لم دغه حساس خلک دی ټولو ته اویر دی بشوره خلک دی صحیح او غلط پاغه ده کی پیجری بالکل بالکل او دا ر بجو ډیره بوس غلی خاور ده مرجن نه بس په وختن په وختن دی خلک مونږه واه چوت کړه دی اکثر هغه شوه نه دی لګه شوه ډیر خلک مونږه واه چوت کړه دی اوس د حکومت لګي ورځي پاتری یار سره په دې ګیره چې بس سم را غونډو کی د خلک سم تبا کی نو هغه ته مونږ ودری دی دلته افسر پس پر خاصه بده یو مې شخیره مې شکی ادا سکیږي چې اوس افسر لاړ شي پنځه ورځې بس بیرته راولي محکمہ فنڈونه راځي ډیولپمنٹ سیکٹر کې زره به بجټ پاس او کوڅه به په قرض باندې راوړي ضروري دي خلکو جبونو لاړ شي دا مونږ څلور میاشتې مخکې په دې وسه الله حکم لته مونږ په کلیټرې وکړلې ملاقات وکړلې سویلین ګورنمنت ملټری ګورنمنټ دا غا په خور اسلام آباد نوم شروع کړل با جوړه پوری ټیم مولا ورکوم څلور میاشتې ټیم ورکوم به مولا دوه میاشتې ورکوم به مولا میاشت ورکوم هفتم ورکلا درې ورځې ورکلې اخر بدن نه کړو تنګې کړو نو ما ول چې خلک ونه شي را باجوړین خو نشل آسی یا زمونږ د یو ته باجوړ چې ممبرز دي نو دې خلک ونه وای چې اسې د زمار دی ورش خبره کوي په فیسبوک باندې نور څه داسې دغه نشته ری نو دې ته ما وم ملو برکې زمونږ چې کوم پارلیمنتریان دی غي ته ما ټي سي تا کمانډنټ باجوړ سکاوټ دا ټول موږ به اعتماد کیږي اوس چې کین واستو نو اوس دې شروع وکړه او بیا دا کرپټ خلک نه پارځه کې دا نظام چې کوم دی دا دې چې کوم قابل شوی دی بیا نن په مونږ به سرکاري خلک راوستل دراله نه راوستل دي و چې یاره دا غلط کې په پرس کلب کې ودرولي وي مونږ هم درنه کومه درنه چلا کې خوراشه مونږ سره کین کنټینر هم شته سپیکر هم شته هر څه د خوړې راشه وخېږي مال ته یو غنټه کین تر لا ماشي تی ویني ته درنه کول څه آسان کار دي ته کرپټ افسر د خلاف ول ما ول درنه نه کنه چې دا و مسمان سلاندې راګوزم کنه به موږ چوک نه خلاصو ول خدا خبره دی افسر خلاف نه ده دا خو موږ شپږ محکمې دي په هره محکمه کې د مرجې نه پس تھاؤزنډ آف جاب کریئټ شوي دي اوس موږ غواړو چې هغه جاب چاته میلاو شوی دی خو موږ انکوایري کوو موږ سبا ثبوت هم وي موږ خو اینټي کرپشن والا نه یو نه بولو چې سړی موږ داسې راونیسو موږ وو چې ته انکوایري وکړه او د کوم افسرانو خلاف چې تاسو انکوایري کړې ده سرکار انکوایري کړې ده سرکار دا ویلي چې دا سړی مطلب دا چې کرپټ دی دا غل دی دا دوه نمبر دی نو تا به ولې هغه په کرسۍ کې نه ولیدي
یو افسر نه دوه درې افسران دي هغه تابع هم کېنولې دي. یا خو زموږ د باجوړ له خلکو نه شرم نه کېږي او بس یا خو ما دې هلکانو زه بار بار ویم چې هغه چېرته خاموشه کیم او یا هلته مخکې هم درنه شوي دي بلیک میلنګ دپاره چا د کلاسپور دغه کړی چې یاره بل څه کړی ورون دغه ایجوکیشن افسر ویلی چې زما نه کلاسپور غواړي ما نه دي ورکړي نو چې ماښام جواب مې ورکوم ته په خاندان بس خبرې یوې بلې خبرې له راځو او ډېره مهمه خبره ده بلکې موږ پروګرام راغونډو تاسو ستړي مې وي په دې وخت کې درنې پروګرام هم شروع کیږي خو موږ په لنډ تنګ وخت کې ستاسو نه دا پوښتنه کوو چې آیا تاسو راپاڅېدلي وي دومره خلک هم ځینې خلک ستاسو خلاف هم دی ځینې ستاسو ډېر ولاړ هم دی څه خلاف هم دی ستاسو مطالبات څه دي غټ غټ ټکو کې تاسو دا مطالبات ووایئ چې د ولس ته پته ولګي چې یاره ریحان زیب صاحب او دا ملګري دا ټول دا په حق دي که په نه حق دي آی د خپل ذاتی مفاد د پاره پاتېدل کنه اجتماعي مفاد د پاره نو سره زمنګ دویش مطالبات دي بس سٹارټ کې زمنګ کم لیکلو پرن رفام کی باغی کې چې کم غټ غټ مطالبات دي جی جی تر به کنټینر باندې مو د فلکس سم لیکلی مخامخ چې کوم افسرانو خلاف انکوایر شوی دا هغه افسرانو خلاف اس کاروای وک چې کوم پوسټونه راغلی برته نو هغه ته شفاف تحقیقات وکا چې دا برته نه څنګه شي کوم فنڈ راغلی په پاک پی ڈبلیو ڈی کې 300-400 کروڑ روپے پڑنے با جوڑ د آبادی دپاره ته د هغې تحقیقات وکړه چې په دې پیسو با جوړ آباد شوی ده او کنه چا جبون لتلی د دې نه علاوه هر محکمه کې چې کوم دلته خبر نوانې د هغې انټرنیټ به حالی موږ پکې آپشن لیکې دی نیڈ آف انټرنیٹ کنیکشن با جوړ اسٹوڈنٹس دی تاجر برادری دا بزنس مین دی هغې کې زموږ د با جوړ اسکاؤٹس ډېر کلوز ریلیشن روان دی ډېر کلوز کانٹیکٹ کیس یو مسله د هغې سره ریلیٹڈ ده د دین علاوه زمونږ داسې محکمې چې په هغو کې افسران نشته بیا داسې پسې راځه اسپیشل پرسن ڈسیبلٹیز وومن رائټس او دغسې نور چې کوم حقوق وایلیشن کیږي هغه پکې مونږ اړ کړي پولیس نظام باندې خلکو نیوکې دي آیس اسمګلنګ ډرګس ادې سوا زیاتوالی روان دی په 2019 کې مونږ دې باجوړ نه 19 کسان بولو علاج دپاره د آیس بیمارانو اوس په دې ښار کې مې ابرو زیادہ 145 کسان دي صرف په ښار کې اړ والا ماشومان خولی خولی ردی ذمہ وار څوک دی نو اوس هغه دپاره منگا بدی کې داسې نور مطالبې شامل دي تاسو سره غلط درکم نو دا داسې مطالبې دي چې دې ته اوسه پورې چا هم غلطې نه دي ویل چې دا چا خلاف کړی چې هغه چې ټیک مطالبې دي چې افسر له ورزی وي ټیک مطالبې دي وزیر اعلی له ورزی وي دا ټیک مطالبې دي ډاکټر خلیل وي دا خو زما مطالبه ده انور زیب خان وي زما مطالبه ده نو چې ستاسو ټیک مطالبې دي ستاسو مطالبې دي خو ولې نه حل کیږي په دې کې نه منگا سیاست کوم خلک کوئی وجہ سیاست چم کا ونه سیاست منگا ولې خو زه ته بنی گالا کې نه سوې عمران خان سره ته بنا سوې ټیکټ مې مرا کله او ماږي ته مې دغه وشتلې اخو موږ دغه خلاف یو قسمه حکومت خلاف پاتې درو خصوص دا خبره کوي او دا خلک ډیر مشهور خلک دي کرپشن خلاف نظریه نه ده کرپشن خلاف دین نه پاتې کیو یار د پارٹی او پارٹی خلاف لګي بل خلاف لګي بل خلاف ما ویلې مال موږ بدري خلک نه سپورټ کوي درې قسمه خلک درې قسمه خلک ملک مار زمونږ درنه نه سپورټ کوي یو چې دا غي ذاتی خاندانی مفاد یار چا کلاس پورې کړی په خپل نن چې څنګه راوتی اچې غي سوري والی چې په دو نمبر طریقه باندې زه هغه ستې نه هغه مفاد دی اخم خرابېږي چې افسر یې سره خړونه غم پکې بیا ته باجه کیږي دویم خلک هغه چې هغه روان مستقبل فیوچر ته خاطر ده دا خیال لیکر باجول لا مسلې حل شوي موږ به سیاست په څه باندې کوو اخو دغه نارې وای چې را پاتې کې پلان کې مخمره اوس پر تا ویل چې کیناس دا باجوړ کې فرست ټایم د چې موږ په باجوړ کې درنه دا زمونږ څلور ورځې لګالم پنځم شپره تاریخ زمونږ دارې په چار نه دا کړی او موږ وزیرستان کې لسو شو د موږ د غم ریکارډ مات کو موږ کې عمران خان ریکارډ مات کو د 126 دنه کو ونه شول نه ته نه شو په دې ځای باندې او درې ماغه ټایپ خلک چې هغه هیڅ هم نه خو بس حسي حسد بغض او کینې راغستي دا خلک مونږ نه پوس نه سپورټ کوي درې قسم نور چر دی باجوړ کم باشعور کس دی موږ سیاسي خلک دی مشران ناسي دا هر پارٹی سره چا تعلق دی موږ سره ټول دی موجود هر باجوړ یو کلکټیو افرس دی چې خدمت کوي دا توار سره ملاوي چې باجوړ ترقی کوي خو زم هم کوم چې باجوړ ترقی کوي ته هم کې دلته چې چک ان بیلنس دي ستا بچي ما پوز در درم ما پوز دي زم ما مرور بچي ما پوز دي خدا چې سترګې په پټي کو او خپل ځان فکر کو چې بس زم ما جبړه کیږي مړ بل له خدای سوال استا بده سر مدریږي بیا بالکل حقیقت دی دیر اکشن الویز ریاکشن دا پریکټیکل ایکسپریمنٹ دا پروف شو دا چې څه کوي هغه بری بي چې تاسو سره د سکیږي تاسو باغ سکیږي بیر نو لہذا
موږ دا ویلیو دا موږ دلته را ناسته سمغه خواهش خو نه دی اوازونه مخی دی شپې دا ماشې موږ په دې لارو کې په دې کمر باندې د شپه تېره کړه شپه هلکان چغې وي جرمن د املا کې یو وي زما را کاړه سم را ننوتې مل دا قرباني ده دا به ورکې اوله خو موږ ډېر مسالې کې فیس وروسته د باجوړ مشران دي سیاسي خلک دی راځي اوس موږ خبر هم نه یو اول ورځ به سخت وي اوس خو چې روټۍ چا راوړو چا ویوړه چای چا راوړو چا خدای در چا څه کوونکي خبر هم نه یو راسته څوک جوس را لیلته کېدي هسې راشي دا زمونږ پولیس دي پټ راشي هر سړی بړه درد کوي سرکاري خلک راشي وایي کېناستې رسه نه شم زما وروره خو داسې دا چې څه کوئ نو جهاد دی دغه محکمو خلک را در وباسي نه به خپل راولېږي پلانکیا پلانکیا سړی غل دی زما سره ایجوکیشن افسر زما پوله پټه شریک دی زه پیژنم چې په کوم ځای کې کور دی خلک وایي غټه بنگلې جوړه کړه مې خیالالی خدای رې په غټ باچا کې وایي په اعتباد کې بنگلې جوړ کړي ما خدای را ترقی ورکړي وایي بکره پینډۍ بهریا ټاؤن کې کورونه عالم الله دې کامیاب کړي غریب سړی خوشحالي کا پہ خو چې خلکو پیسې خوري زمونږ منه چاته ویلی جی په بهریا ټاؤن کې ما تر 30 لاکھ کروڑ پوچر ته زه ګوره ما کو زه ژوندې ما په دې باجه وړ کیم او ته زمانہ په کندپول کې مواله کنه په کندپول کې ما بیره لبن لوم کیره موږ تا خو یو بل پیژنو پیسې به کم ځای نه راځي نیب خو به ته موړ کې اینټی کرپشن به ته موړ کې خدا ځوانان بچ کوي افغانستان ته پوس کې چې دا ښه باجه وړله پیسې راغلې وي ښه اسکول زما جوړېدو زما اسپتال جوړېدو زما سړک جوړېدو او هغه پیسو کې تا هغه به نوکړو هغه پیسې ته راغونډې کړي نو لہٰذا دا ټول هغه ایشوز دي چې په دې معنی موږ نه نو څوک سیاست کې او نه چاره سره زور ډېر دی نو څنګه ځوانانو ولاړ دي ورځ په ورځ نورم سیوا کېږي نورم سیوا کېږي زموږ او سلیم مضبوطی دي موږ خو ویل که موږ 15 کسې یو که 15 زره موږ ته خو د شمار سړی په کار دي خو د کار سړی په کار دي او دا ټول د کار خلک دي تاسو د خپل ځان تعارف هم وکړئ او څلورم ورځ ده او ملګري دومره په نظم و ضبط څه دي چې تر اوسه پورې یوه ګملم نه ده ماته شوې او دومره حوصله را پاو کې چې څلورم ورځ هم روانه ده او بیا هم دوی ناستې دي او دغه آواز د ښکوي تاسو څنګه نظر لرئ دی اخلا زه د پاک سرزمین د پارټۍ صدر یم کې پی کې نائب او د پاکستان زنده باد موومنټ هم سپورټر یم د هغې کارکون یم د سلارزو سره تعلق ساتم او وحید زمان مې نوم دی اورپ مالنګ نو تا چې کومه خبره زمونږ د نوجوانانو د حوصلې په باره کې وکړله نو هر کله چې ته یو غټ څاروی الالې او په وړو کې چاړی لالې نو ټیم ډېر الی دغه شان کو یو غټ پیړ خاخ غوڅې او په وړو کې چاړه باندې غوڅې نو ټیم ډېر الی دا ډېر غټ پیړ پیړ خاخونه دي او په بچوړ کې د 1947 نه مخکې د دغه خلکو کرپشن روان و هغه په بل شکل کې و دا په بل شکل کې دی په ایف سی آر کې په بل شکل کې و اوس په بل شکل کې دی خو زما په خیال چې د ایف سی آر هغه به زه غوره ځکه وګڼم چې په ایف سی آر کې به د علاقې یو ملک و یا به یو مشر و یا به سیاسي مشر و نو هغه به چې جرګې له راوغوښتی شو یا د هغه د هوټل خرچا او یا نور څه د ګاډي کرایي هغه به ولګې د ډیزلو پورې خو که اوس وګورئ نو اوس زمونږ خرچې چې دي دا په دوه تقسیمه کې دي یو تقسیم چې دی دا زمونږ د تاڼۍ په هغه کې دی په تاڼه کې زمونږ نه چې به ملک مانې 10,000 روپۍ خرچه کېده نو په تاڼه کې 50,000 ځي بیا د هغې نه وروسته زمونږ عدالت چې کوم دی عدالت موږ غوښتو او د عدالت لپاره موږ ډېرې سختې او تکلیفونه تیر کړل خو د هغه عدالت خواږه موږ ته را ونه رسېد لکه د نورو ضلعو په شان چې دي کو هغه غل ونیسي او ډی پی او په هغې باندې ډېر غټ کوشش وکړي او ونیسي نو د هغې نه وروسته به هغه کسان راغلي د هغه کلي د هغه علاقې او د هغې ضمانت پرې کړی دا نه ده په کار وو کم از کم هغه پرې خوستل په کار دي د قانون په دایره کې راوستل په کار دي نو زمونږ عدالت هم هغه مضبوطې فیصلې لا د اوسه پورې نه دي شوې زما په خیال سه دیو به اوم ګوري چې د باجوړ د عدالت نه لا کمپرم فیصله وم نه ده وتې نو زمونږ پاتې شوله د اوسلې خبره اوسله د نوجوانانو ټول عمر مضبوطی او زمونږ الحمدلله باجوړ د نران خلک دي نران عوام دي او به دا نران الکان دي نوجوانان دي او موږ چې کم د دیو سره د خپل وس مطابق سپورټ ته ولاړ یو نو هغه بر خیره سه وسم ولاړ یو بیبم ولاړ یو اوسله د خرابېدل د ندی په کار ځکه چې اوسله هغه خلک خرابوي چې کم خلک مخکې نشي تللی
او چې کم خلکو او سلپ زینو هغه مخ کې زی کو هغه د میګی پر ابتاریم نو خی او زبر تر یو شیر په بار کې مو وامه او بالکل بالکل ارشاد چې وای دا نری نری چاچ کی راجم چې د اپ شي دا نری نری چاچ کی راجم چې د اپ شي غټ غټ خونی غرکوی جوړته سیلاب شي باقی داس خبره ده چې زه د خپل مرګرو ته وسم پور امن وکړه خ پور امن روان دي او کو په دې کې څوک لکه دانن چې کم بدماشان را وتیو او کومه بدماشي کوله نو د اغیر ریاست ذمہوار دی ریاست نه اوټ زور د ایجوکیشن افسر ته یو خبره کوم چې د اغا خاندان هم په شل کال کې نشي پیدلې کو په دې خلکو ته هر څه نقصان ورسید دا په ور کې غوته وای او په داسې ور کې غوته وای چې دا د لاټین د تپ د اوختو سړی نه دی او دا په تنرونو د پاسا وړي نو اسې نه چې دې خلکو ته څه نقصان ورسید دا غیبه ټول ذمہوار دی.